نظر چې مې د سترګو په جنت کې ونې شو، یو شور چې غني په محبت کې لیونې شو. وختونه ورته ټیټ شو خو دا سر ورته ټیټ نه شو، دا زړه چې مې پښتونو په غیرت کې لیونې شو. د دار په سر ووې چې باغي یم لیونې یم، جانان ترې غاړه تو کړه بغاوت کې لیونې شو. یو شور شو چې غني په محبت کې لیونې شو. السلام علیکم کتونکو اوریدونکو، سلامونه مې قبول کړئ. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری دریاب. امید د ربه دی چې روغ جوړ به یې، ښاد او آباد به یې. د دریاب مطلب هغه اورک لالونه تاسو ته په نظر ښودل او د هغې اواز تاسو تر غوږونو رسول. په دې ټیم ما سره حاضر دی زما د تره زوی عبدالرحمن خان، په خورونه کې لاول هرکلی. عبدالرحمن خان السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبدالرحمن خان خی ډېر عبدالرحمن خان د پښتو علي ظلي مو څنګه دي؟ بس الحمدلله ښې روان یم، بس مصروفیت دی را هر خوا د حالات همداسې دي چې بس انشاءالله مړه ټایم بوله ورکو. ډېره مننه عبدالرحمن خان. عبدالرحمن خان د خبرو نه به راتېر شو او ملګري په انتظار دی، هغې سره به د شعر و شاعرۍ په سفر روان شو انشاءالله. ارشاد. ډېره مننه دریاب وشک صاحب. د وخت داسې دی چې مطلب مصروفیت دی او همدې باره کې به زه تاسو ته داسې یو خپل کلام وړاندې کړم چې لږ سوچ پې وکړي نو همدې سایډ ته مدعو دی. شعر دی وایي زما په سر غمونه بې حسابه دي، زما په سر غمونه بې حسابه دي او څه مې ترې لیکلي څه بې کتابه دي. مننه. بل شعر دی وایي یاران مې که ګیله کړي، یاران مې که ګیله کړي خو زه ګیر یم، یاران مې که ګیله کړي خو زه ګیر یم، منم چې دا ګیلې لاجوابه دي. او بل شعر دی وایي او خیرات دې ورکړه تصویر دې واغستو، او خیرات دې ورکړه تصویر دې واغستو، خو حجي دا خیراتونه بې ثوابه دي. ډېره مننه، مهرباني. او خیرات دې ورکړه تصویر دې واغسته، خو حجي دا خیراتونه بې ثوابه دي. او یار په توره شپه در پسې ګرځي تل. مننه. و یار په توره شپه در پسې ګرځي تل، څه خواږه تارونه دې ربابه دي. او بل شعر دی وایي ځان له دې لیکلی دی کتاب مولا، دریاب وشک ځان له دې لیکلی دی کتاب مولا، جار دې شم بابونه یې بې عذابه دي. مننه جی، مننه، مهرباني. او بل شعر دی وایي مسافر زوی مې زوړ شو دا مې مور ویلې، مسافر زوی مې زوړ شو دا مې مور ویلې، باقي څومره پیسې پاتې دي نوابه دي. او بل شعر مقطع دی وایي عبدالرحمن چې وي خفه خو بس څه وجه به، عبدالرحمن چې وي خفه خو بس څه وجه به، او ورشه ټول ګلونه یې بې آبه دي. ډېره مننه ریاب صاحب، وختونه مو په خیر، خوشحاله اوسئ.